نو خوشالی خبره ده چې دلته نن د شودو پاړه باندې خبره کیږي د پیو پاړه چې زمونږه پختونخوا وطن کې چې کم پی ملاویږي مارکیټ کې نو هغه 93% یا 90% دا غیر معیاري دي. حکومت او نظام موجود دی خو بیا هم ولس ته چې کوم دی غیر معیاري شوده ورکول کیږي چې دا د انسانانو د ژوند سره لوبې کول دي. دا ډېره اهمه ایشو ده. خو له بده مرغه موږ چې د کومې خاورې نه بلانګ کوو، موږ کومې علاقې نه بلانګ کوو، دلته خو د شودو په اړه باندې خبره کیږي خو هلته زمونږه وینه تویږي. زمونږ د وینې قدر او قیمت چاته نه معلوم چې ولې د دې انسانانو وینه تویږي. نن هم جناب سپیکر صاحب موږ په یو داسې نظام کې هلته ژوند تېرو، ستاسې په نوټس کې راولو، ټول هاوس په نوټس کې راولو. ما تېر وار هم په دې باندې دلته خبره کول غوښتل خو له بده مرغه دلته بدمزګي پیدا شول او زمونږ د دې هاوس ګنټه یو نیمه ګنټه ټایم چې کوم دی په بدمزګۍ کې خراب شلو. هغه ایشو دا ده چې ایکشن اینڈ ایکٹ سیول پاور ریګولیشن چې په 2019 کې په ټوله صوبه کې ناپې شوي دي، په مونږه قبایلي اصلاح باندې په 2019 کې ناپې شوي. نثار خان یہ بات ہو رہی ہے دودھ کے اوپر سر سر یو منٹ پدې خبره کوم دا ډېر خبره بات نه ہوگی نا پھر اعظم د دې سره ریلیټډ دا د دې سره ریلیټډ دا سر بہت دور چلے گئے دې سره ریلیټډ دا زه دې تر اعظم او دا ځکه دې سره ریلیټډ دا سر چې کته د غیر معیاري شودو یا د غیر معیاري خوراکونو په بازار کې روکتام کې نو ته براک نشې امپاور کې. زما په قبایلی اضلاع کې چې کوم دی براک نشې او پولیس چې کوم دی دا امپاور نه دي. د دې اختیار په بنیاد باندې ټول اختیارات د ملټری فورس سره وسره دي چې زما براک نشې هلته امپاور نه در هغه سره اختیارات نشته دي. زما په قبایلی اضلاع کې چې کوم دی هغه په خوراک باندې چیک اینډ بیلنس وساتي او په ماته انصاف سره کې وابل د نظام سره وچلی دا سره ریلیټډ خبره ده سر. زمنګ بدا ریکوستي د دې هاوس تاون دا ریکوستي چې په دې چې کوم اکشن ان اډ اپ سیول پاور ریګولیشن په دې صبح نه پس لښه وې دي چې دې نظام دا خاتمه دي پوري د صبحي حکومت وکي. دا د افسیار نم ډیر بدترین او تور نظام دی. نثار خان د کوم د وجه چې کوم دې زمنګا د پښتونخوا بیوروکراسي او خصوصي د قبایلی اصلاح بیوروکراسي او پولیس دود په بات اوري ہے بھائی میرے دود په بات اوري ہے نہیں میری بات سن لینا نثار خان اس طرح تو بات نہیں ہے. آپ ہاؤس کو بس آپ سڑک پہ کر لیں، آپ ڈسپلن کے اندر بات کریں نا. نہیں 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 دیکھیں انور خان، انور خان آپ بات کریں بالکل ضرور کریں ضرور کریں. شکریہ جناب اسپیکر. یہ بات سنیں اگر آپ اس میں انٹرپٹ نہ کریں. ٹھیک ہے شکریہ. یہ آپ جو گیلری میں بیٹھے اوپر حضرات ہیں آپ اس کاروائی کو اس کے مطابق چلنے دینا ورنہ آپ کو میں مجبوراً باہر نکال دوں گا. دیکھیں معزز رکھیں کال اٹینشن ہے، کال اٹینشن دودھ کے اوپر تھی، اس کے غیر معیاری ہونے کے اوپر تھی، اس رپورٹ کے اوپر تھی جو الارڈ فوڈ اتھارٹی نے جاری کی، وہ اخبارات میں پبلش کی، آنریبل ممبر اسے فلور پہ لے آئیں. میں یہ سمجھتا تھا کہ یہ بہت ضروری مسئلہ ہے کہ ہم سب کی زندگیوں میں دودھ کی بڑی اہمیت ہے، بچوں سے لے کے شیرخوار بچوں سے لے کے بزرگوں تک ہر آدمی دودھ استعمال کرتا ہے. نثار خان کا رویہ نامناسب تھا. اس نامناسب رویے کے ساتھ یہ چوکوں میں تو بات کر سکتے ہیں مگر ایوان میں اس طرح بات کریں گے تو یہ پھر سارے لوگ دیکھیں گے اور یہ کوئی خوشی کی بات نہیں ہے کہ جس ایوان میں آپ قانون سازی کے لیے آتے ہیں اور اس کو آپ
ہر بات کو کسی ایک مخصوص سمت میں لے جائیں یہ مناسب نہیں ہے. جو کنسرن وہ بات ہے اس کے اوپر بات کریں تو ہمیں زیادہ بہتر ایک دوسرے کو سمجھنے کا موقع ملے گا. میں اپوزیشن کو بہت زیادہ ٹائم دیتا ہوں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپوزیشن کو ٹائم دینے سے باتیں اجاگر ہوتی ہیں, مگر اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ اپوزیشن کے ممبران جب اٹھیں اور وہ ہر نقطے کو ایک مخصوص سمت میں لے جائیں, تو یہ بھی مناسب نہیں ہے.